أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قبل قدر سامين ناصرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب استفادة دي سا مومخ كي پروگرام كي تو سرارس وكرلو سا پیغام عشور، پیغام عزت، پیغام کرامت، پیغام عزت نفس سا دي بانده ما خبر وكرلو. دعا نور شین زنان ذکر قوم دی حوالی سر د پیغام عاشور د امام حسین هدف او قیام د پارا مین پوائنٹ د بنیادی پوائنٹ د صدای محمدی نظر وی مولا حسین علیہ السلام ویلی قیام کو ویلی پاسیدلو مدینہ ویلی پرخ للا مکہ ویلی پرخ للا دو محرم باندې کربلا ویلی اختیار کړل 7 8 9 10 محرم باندې دا عظیم قیام انقلاب دا وینا دا ایثار دا فدکری دا اسارات دا ویلی وشول. آیا دانش پکې د مولا حسین علیه السلام نورو ځنه کسانو په شان ته خاموشي اختیار کړي وه، لکه عبدالله ابن عمر دی، عبدالله ابن زبیر دی مثلا، دوی یا نور داسې کسان وو چې هغوی خاموشي اختیار کړله یا رو پوه شول مولا حسین داسې کوی شو که نه شو کوی؟ ظاهرا دا حسین نه شو کوی، خې دی نورو دپاره جایز نه جایز خپل ځي کېدی، خو حسین دپاره امکان یې نه لرلو چې هغه خاموشي اختیار کړي وی، هغه خبرې نه وې کړي. نه، ځکه چې امام حسین علیه السلام هم امام عادل بنیاد باندې و هم امام منصوص و امام منصوب من الله، الله طرف نه منصوب و منصوص و معصوم امام و هغه ځنه وظیفه و هغه وظیفه څه د مولا حسین علیه السلام بالکل نشوه پرېښلله، امکان یې نه لرلو. وظیفه مؤمن هغه کس عامل بالقرآن دی، هغه دپاره دا وظیفه مست ضروری دی چې هغه وکړي. هغه چه دی؟ کسا خدای باندې واجب دی چې هغه د خلکو هدایت لپاره نبی راوستوي، رسول راوستوي، امام راوستوي. امام باندې چه واجب دی؟ امام باندې دا واجب دی چې د خدای ټوله پیغام چې ما انزل شکل کې نازل شوی دی هغه خلکو ته ابلاغ کړي، وی رسوي، واضح کړي، څرګند کړي، تفسیر وکړي. و دې لارې کې لا یخافون لومت لائم، د یوه ملامت کوونکي ملامت باندې هغه وډر نشي، خوف ونه کړي، کول کر هغه بیان کی. او دریام خالق دی چې کله د نبی پیغام د امام پیغام خلکو ته ورسیږي، په کار د خالق هم د نبی او د امام پیغام تسلیم کی سرینډر شي. وتا دی ته مو لطف نویل شو علم کلام کی، چې الله باندې لطف واجب دی، ویلی واجب دی چې هغه رسول راسته نبی راسته. امام باندې لطف واجب دی چې هغه خلکو ته د خدای پیغام من و ان ورسی بلا جیجک بلا خوف. خالق باندې لطف واجب دی، یعنی هغه د نبی و د امام پیغام تسلیم کی، وی منی و عمل ور باندې وکي. اوس مولا حسین علیه السلام ته امکان لري چې هغه یزید غون تکاس خلاف خاموشي اختیار کی؟ امکان نه لري. غیر جنب دار شو نه سین شوري دی، بیا بعد کې شرکو د امام حسین د پاره معیار نه وو، امکان نه لرو. نیوټرالیزم حسین د پاره جایز نه وو، غیر جنب دار شو حسین د پاره جایز نه وو. چونکه اسلام بنیاد تبلیغ کی دعوت ہے، دعوت ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنہ وجادلہم بالتی ہی احسن. پیغمبر تا خطاب دے ست خلق دا دعوت ورکا، اسلام تے رو گوڑا انویٹیشن ورکا، بالحکمت حکمت زر سرا، والموعظت الحسنہ موعظہ حسنہ زر سرا، وجادلهم بالتی هی احسن او بهترین انداز کې هغوی سره ډیبیټ وکا. دعوت واجب ده، خو دلته یوه عجیبه خبره ده چې کوفه نه کئی لیټرز خطوط راغلي دي حسین علیه السلام ته مکې کې، ټول ورته دا به یک زبان وکړي چې ته راشه، مو تیار یو، مو ته دعوت منو، مو ته تسلیمو، مو ته سره ودرېږو، مو ته سره جهاد کوو. زتونه پختنه قوم چې کله دوره لیټرز راشي، آیا امام حسین علیه السلام دا ټوله لیټرز ورته چوای شي؟ آیا دا ټول لیټر باندې سور کلام تیروای شي؟ آیا امام حسین علیه السلام د دغو خلکو پیغام واوري خاموشي اختیروای شي؟ نه، اویل الیف زوای د حسین، فرزند علی دی، فرزند محمد مصطفی دی. علی علیه السلام باندې چې کله خالق څلورم خلافت بنیاد باندې رټول شوله، علی هم د هغوی بیعت تسلیم کو.
چکل علی تسلیم کړه چې اوس مو باندې حجات تمام شوه دی نو مولا حسین ته هم څه دی د کوفی خطوط راغله لیټرز راغله اوس کوفی والا بی وفی وکړه دی هغوی غلطي دی کوفی والا ورسته شو دی هغوی غلطي دی کوفی والا جهاد کې کوتهی وکړه دی هغوی غلطي دی خو مولا حسین علیه السلام آنے والی تاریخ ته یو پیغام ورکو چې ما پیغام دغه دی چې زه خپله دعوت ورکوم خلکو ته د اسلام وکشوک ما ته دا دعوت ورکړي چې موږ تا سره ولاړ یو زه هغه دپاره سب کوشش کرنې دپاره تیار یم ازکه حسین څه وکړل مسلم ابن عقیل واسطہ والو او مسلم ابن عقیل ذری سر 18,000 کسانو بیعت وکو مولا حسین دغ دعوت بیس باندی کوفی طرف تراوان شوالو لہذا غلط تے داغ سوچ چوکو کی چا حسین ویلی قیام کو نورو پشانتا دی کمپرمائز کردے وے سمجھتائی کردی وے خموشی اختیار کردی وے نیوٹرل شوے وے غیر جنے درش امکان نلری دعوت اصل دے قرآن اور باندی تاکید کردے دے قرآن دغه د پوری ویلی چې تاسو دغه لري کې هجرات وکوي قرآن دغه ځی پوری ویلی دي چې مؤمن هغه دي چې جهادو جهاد وکي مؤمن هغه دي چې هاجرو هجرات وکي هجرت قرآن اصل ګرځواله دي مؤمن د پاره هجرت چه ده چې دین د پاره به خونه پرېګا دي دین د پاره به وطن پرېګا دي دین د پاره به بچی پرېګا دي دین د پاره به پراپرټي پرېګا دي دین د پاره به دولت پرېګا دي دین د پاره به ډیرو شیونه مراعات پرېګا دي جاب به پرېږه دي نوکری به پرېږه دي دین د پاره به ته سب کوش ورکای دای قرآن آیا دی هجرت ته رسول الله ته عظمت کله ملو شو مکی نه چې هجرت وکړو مدینه کې سټیټ جوړ کړلو مولا حسین علیه السلام هجرت کړی دی چې کله رسول الله ته مکی نه مدینه طرف ته اسلام د پاره هجرت جایز دی بلکې واجب دی فرزند رسول فرزند مصطفی فرزند علی مرتضی حسین د پاره جایز پرې دی بلکې واجب دی چې هغه مدینه نه هجرت وکي هغه د وخت یزید شربی خلاف پاسي کی قیام وکي د دعوت ته د هجرت ته دا واجب دی حسین باندې دا هر مؤمن باندې واجب دی دا حسین پخپل ویلی دي چې کله و داسې مرحله راشي هغه مرحله کې مؤمن ته پکار دی چې هغه د خدای ملاقات ته ځان تیار کړي خدای سره ملاقات کول یعنی شهادت یعنی وینه ورکوله یعنی ایثار یعنی فداکاری دا پیغام عاشور پیغام محرم داده چې کله دین باندې خطره راغه اسلام باندې خطره راغه انسانیت ته خطرہ روغا مذہب باندی خطرہ روغا ناموس باندی خطرہ روغا زمکی باندی خطرہ روغ لالا خود دین معیار دے اسلام معیار دے قرآن معیار دے اسوہ رسول معیار دے دغ بنیاد باندی ہجرت واجب جہاد واجب ایثار واجب فداکاری واجب خاموشی ممنوع دے معنی دے حرام دے ازکہ اسلام خبرو باندی ضرور کرے دے ستو سی خبری وکوئی ازکه اسلامی لی دی چو دا ټولو نه بلندترین جهاد دی چې خپل زمانی ڈکٹیٹر ظالم سلطان بادشاہ په مقابلی کی کلمت و حق ان حق والا خبر وکا دی حق آواز اوچات کا دا ویا دا جهاد دی ابو ذر علیہ السلام پیغمبر صحابی اہل سنت اہل تشیر دود پر قابل قبول اگر خبری وکرالی اگر پیغام ورکرالو اگر دا ظلم خلاف خبری وکرالی ظلم دا پارا اگر مدینی ظلم خلاف پسیدہ لی دا پارا غا مدینی نے او بسلو جلواتانے کو شام تا شام نا بیا مدینہ مدینی نا بیا ربازی تا جلواتان شو سا صحابی رسول دا پارا دا جائز دے فرزند رسول دا پارا دا جائز دے سا غا دین دا پارا اسلام دا پارا ہجرات وکی جہاد وکی لہذا نن یو بیا ورے دا تارس کام سا پیغام عاشور پیغام ہجرت پیغام عاشور پیغام جہاد پیغام عاشور پیغام پیغام یعنی خبر باندی خبر خموشی نہ یاد وساتوی رهبر مزم سید علی خامنه‌ای وا جمله دے چ همیشه در صحنه پکار دے فرنٹ لائن میدان کی وی کت خونی تنازے خمسی تنازے بیایا کوم دخمان دے دین او د اسلام اغا فرنٹ لائن کی دے چکل اغا فرنٹ لائن کی پکار زفرن لائن کیو کا حسین ارس خاموشی اختیار کړی وی خو یزید خاموشی نه اختیار والا دی وجه نه حسین علیہ السلام وینا ویر کړل ایثار فداکاری پیغام دنیا ته منتشر کړلو چې 61 هجری باندې وکیدای شي خلکو له سنا حسین نعوذ بالله شکست وخړلو لیکن نان 1441 هجری باندې وقت توری باندې وینا غالب نیزه باندې وینا غالب دا یزید ټول هتیار باندې وینا غالب شولا نن اسلام غالب چی وجه نه د حسین پیغام واچی نه بس یو ربیع خبری خبر ټولام دا عاشور پیغام پیغام هجرت پیغام دعوت پیغام جهاد چې کله تا چو دعوت دیر کړلو چې مو ته یاری مو د سوداری کو می دا وخت ته نه حجت تمام دی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.